إذا تمندوا الأولاد تربية بحياة بانيوك ورثوا أيو شيلوري سما بچاي ستادا بطن باني چه كمي كپڑي دي ودمرا فكس كپڑي چه پدي كدا مطي دي خكاري بدن دي خكاري منغا غز نشوية دي زكا چه مسجد دي حيال خطخو پوئي دي كاني الله تعالى عقل در کرده دي تنگ كپڑي زما لور اچه تو ولي نبوسا كيه نرائی نرائی لپٹے پا سر دی ویختے پا لپٹا کی خکاری نرائی دیتا ہو کپڑوں کی بدن خکاری دمر لنڈی دی چی دازے پا دیزی بانے دی بدنی پا کی خکاری پینسی دمر تنگی دی تب ویچی دا اخپا بے دی کسنگا ننیستنی پا دی بانے با منگو سنگی بی زمانگا مور بی بی عائشة رضی اللہ عنہ ناستا دا خور ورکرارالا اسماء او مشرم دتی چرالا دا خور نرائی لی پتا پسر ور پاسی دلا خور پاسی دلا دا اسماء دا سر نی لی پتا را واخستا فشقها دا خور لی پتا وشلا ولا او وی غرزا ولا او بلا دبلا لپٹے را واغستا چی دا پسر کوا دا بالغ زنانا دا پارا ندی جائز چی دا اغیو اختا نور خلق تخکارش تربیت یوازی دیتا نوی چی لور لسندل راوڑا اگورا چی دا سندل دا شریعت مطابق دی کنی دی دا کپڑے اگورا چی دا شریعت سر برابری دی کنی دی بل دا اولاد تربیت پر رشتیا باندیو کچھ بچیا رشتیا بوے عبداللہ ابن عباس کشر دے دا عمر نا عمر رضی اللہ عنہ بادشاہ دے خلیفہ دے دا اغب دربار کی اغب را غختو مشوری بیتی اغستلی خود دے عالم و دے علم دے وجہ نبی دے کشر نا مشوری اغستلی نو دے زوی تا پلار نصیحت کی او دا نصیحت ار پلار پلو بچو توک عباس سوی توی چی بچی از امیر المومنین وینم یو قربک و یستشیرو که تازان تا نزدیکی او مشوری دن علی خدری نصیحتو نوارا اول لا تفشین له سر ولا تغتابن عنده احد ولا یجربن علیک کذبا دری نصیحتو نوارا بچیا دا امیر المؤمنین دا بادشاہ راس بہر موائے راس تا بچو تا با مم تربیت خواہی چی بچیا دا کور خبری با بہر نکے منگ دا یو تربیت سی کو خوچی بچے دا تر دا کور راغے دا ماما دا کور او زمان گو سر لک دسی نالگی دا نبیتی منگ انٹرویو یعنی چی بچیا سی بیلی تخناس ویل تکانا سی بیلی ندامو تا ہوئے چھے دا بہر خبری بدلتا نراؤڑے چھے دا کور نوڑی دا بہر بام نراؤڑے دیر پلاران بچی بے حیاء کی دا چاہ سرے لگا نا لگوی تور شلتا سی غلی بندی کینا چھے سوئے دا دی وقت نتا دا دن دا بی بی سی خبریال جوڑک چھے ورشا سوئے نو چھے دے التا نا سوئے تالے راؤڑن نو خوی خودی والا خراب کا سبا چھے تا کور کی سوئے دا بہر ہوئی بچو تا ہوئے چھ راس بپٹ ست رسول اللہ علیہ السلام فرمائی اقزو حوائجکم خپل کارون بسنگ پورا کوئی بے کتمان سر راس پٹ ساتا ذکر راس پس جڑکی رازی خوچے بہر دی چاہتا ہوئے نو بے راس پاتے نشو بے خبر پاتش راز مخکارا کوئی صحابہ کرام تتو گو رہا رسول اللہ علیہ السلام بی بی عائشہ تویل چی زمان دا جہاد ارادہ دا خوچا توایا ما دا جہاد ارادہ می دا خوچا توایا ما نو ابو بکر صدیق رانا نو تدوی کر لوری لگیا دا ستوان جوڑی دا سفر سامان تیاری دا بسترو دا تورہ دا جہاد دا پارا یہ لوری دا سکے دا رسول اللہ علیہ السلام دا پارا دا سفر سامان برابری
رسول الله عليه الصلاة والسلام دي جنگ إرادة خو نشتا فصمتت عائشة چوب پاتشوا دي سنوه چه بلار خير تاتا بويم نانا راز دي دي خاوند راز دي تربیت شویم بیاورتا وی دي انگریزانو خلاف جنگ کی چوب پاتشوا ابو بكر تا غراس بي بي عائشة رضي الله عنها لور دا لور من خبلو بچو تا وای چه رازونا موای دویم امیر المؤمنین پا مخ کی با دا چا غیبت نکی دیر خلق دا بل پا غیبت خپل درجه او چتا یو سڑی سرکینی دا کاوی یو پیالی تا غلی دا کاوی یو پیالی تا چې دا کاوی یو پیاله ځان لسنګ حلال کم نو کاوی پیاله د بل په غیبت حلالې دا غد تربور دا غد مخالف غیبت ته شروع کی نو دې په جذبه کې راشي د کاوی سره ول سره وړي بسکټ راوړي سموسه راوړي نور سره ول راوړي غیبت ته چاوي مکو درم چې دروغ در باندې معلوم نه کی دروغ موایا بچو تا دا تربیت بے خود دروغ موایا اے مسلمانان دروازہ او آلیش من معشوم توائیو چی تور شو گورا دروازہ کی سوپ دے اگر پا من دراش چی پلان کیا کاکا دے فلان کیا گاونڈی دے نو منگو توائیو چی ورشا ورطا او آیا چی ابو میں کور کی نشتا پلار میں کور کی نشتا سبا چی دا بچے راشی هلکه ته خو مونځ کې نه وې هغه راته وایي چې مونځ کې وم که نه ته ورته وایي جمع چا ورکړه خوله ته لاړه چې پته ورته نه وي غیر حاضري نو پلار یې کوتک راولي دروغجنه دروغ دې ویلې نو د دروغو چلو ته تا وښوده ته په کور کې موجود وې او تا ورته وویلې چې ورشه فلانکي ته ووایه چې پلار مې کور کې نشته زوی لگی ای نسوار چی راوالی پلار ایزان وجنی ماشوم آقا دا کاغذ نگا سگرت و غندشیز جور کیا دا لرگی نا پلار ایزان وجنی سرگت وچی دا پلار نسوار ختم شی بچی دا لس روپی والا دکان نا نسوار راو تب هم سما بچی تا غصه شی چی ولی نسوار کی آقا با نوی چی دا نسوار خودیر قیمتی شیز دی بابو هدا دې چې دا نسوار تا د جیب نه محترمې پیسې را وویستلې او مال دې را کړلې او بیا دې راته وویل چې فلان کې دکاندار ته ووایه تازنی را که تازنی او د هغې نه پس چې دې راوړو نو دومره ښکلی ډبې در سره و چې بهر پې غمیم لګېدلي و شیشم پکې وه په هغې کې دې امانت محفوظ کړل او بیا دې د واسکټ په دې دن نه جیب کې واچول او چې کله به روټۍ مزه نه درکوله دا به دې ولګول په روژه ماتي کې اول دا ولګئ چې روژه ماتي وشي قضای حاجت ته چې ځي اول به دا ورته ولګئ چې ضرورت صحیح پوره شي نو پلاره دا شیز ډېر محترم و ځکه ما شروع کړ عزتمند و د بچو تربیت به موږ داسې کوو چې ځانونه سم علي رضی الله عنه نو بیا دې عبدالله ابن عباس ته امام شعبي صاحب وایي وی د پلار دا درې خبرې نه دي دا یو یو خبره وی د زر روپو نه ډیره قیمتي ده چې تا ته کړې ده هغه ورته وی زر نه و عشرة آلاف یو یو خبره مې د پلار د لس لس زر روپو نه ډیره قیمتي اولاد تربیت علی رضی الله عنه فرمای ادبوا اولادکم پدریو خبرو دو بچو تربیتو کئی حب نبیکم بل تربیت دادی چه اولاد تا دخبل نبی محبت ور وخایا او دویم دا علماء محبت ور تا ور وخایا اولاد تا بمان سخایو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت چه دا نبی دے گورے دا رسول الله علیه السلام دے دا دا حدیث پک مگنا دا دا نم سر صل اللہ علیه وسلم وایا دا دا سرمین پیدا کر
جنگ بدر دے غزوة بدر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ وی یو ماشوم می دی خی طرف تا ودر دا ماشوم مانا تازہ اسی بالغ دے خوڑو کی الک دے وراتا وی چترا ابو جہل بچر تای الک تا گورم او تا پوست ابو جہل کی وی ماور تاویل ابو جہل باندے سکے وإذا لكرات وي مات بمور والدي أبو جهل يسب الله ورسوله الله ورسول بس بدي ردي وي مور مرات ايوين ترهغي بكور تنرازي تترسو أبو جهل مردار كي أو يا تشهد شي مور مرات ايوين كمين ديوي نو توخی چه دا رسول الله علیه السلام دی و اغی دشمن دی لک سات تیر شبلا لک راغی اغم را تدقشان خبره کی ما ابو جهل ولی ده دی دوانو تمیو خود دوی ورپسی ورمند کرده ده باز پشان وارو وارا لکان دی پا ابو جهل گزارو نوکرل اغرا او برزی ده خو مندش رستو عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ راغی سر دیو جدا که کٹ کدی رسول اللہ علیہ السلام خبرش چی ابو جہل وجلش ویدہ ابو جہل چا وجلے دے نو دا یو الک را منڈکڑا چی ما ابلویل ننا ما وجلے دا وڑو خود اگا کاری چی خکاری وی ما کڑے دے ار یو وی چی ما کڑے رسول الله علیه السلام ته پوس کې چې توري مصفا کړی دي کنه وای نه توري خو د هغه په وینه باندې وسم لړلې دي وای ما ته توري وخایې چې تور ته وکتل رسول الله علیه السلام ورته فرمایي کلاکما قتل وبچو تاسو دوانو ابو جهل وجل ده د ابو جهل د مرگ مردار ولو اجر او فضیلت دا مقام دا شرافت الله تاسو لدرک چه مین دیوی وڑو وڑو ما شمانو دا دی امت فرعون مردار کی یہ صحابی پا کی معاز وی پا دی دوانو کی وی ما چی پا ابو جہل گزارو کت دا گزار سر دا اغزوی را باندی گزارو کت لاس میں کٹش لاس چی میں کٹش لان دی چامڑا سرمن اور پوری پاتی شو لاس را پوری زولند شو پا دی زوڑن لاس پاندی لگیای ما جنگ کوم پا یو لاس و دا بل را پوری زوڑن دی زانگی را زانگی وی دی لاس دیر تنگ کرم خوگی دیدر و وین ام تیر روان و دا سمی پز مکا کی خود و خپا می پی کی خود او زور می بار کد زان نمی او برزو دا غصو حابی رضی اللہ عنہ بیا ما زیگر شہید ش هم غازی دا ابو جهل دا مرگ غازی او هم شهید ولی وی ماتمی مور بیلی دی من دشتا خو من دنن بچو تنوی چی بچیا سپور با اخرم بنگلنا کچکو خیمکی با وسیگم زڑی زڑی کپڑی با اچوم تدی مزدوری نکی تدی پیسی نراوڑی خوچ بچیا دا قیامت تو رازی او اللہ آوازو کی چی دا فلان کی قاری والد او والدہ پلار او مور دی را پاسی چی اللہ دا جنت جوڑا وروا چای اشرافت گٹم دا عزت گٹم نن خو مین دی بچی را اونی شن دینی دی میراتی منی دی خو بچی ٹول دی لراوڑل چی دکانون پی ڈکش بچی راوڑل پردی ملکونو کی نوکریانی کئی بچی راوڑل در طولون در دنیا کاریگر جوڑش لگی مین دیدی چی بچی راوڑی او مسجد او مدرسی لیور کی چی دا یو زوی خو میتا سوال چی دنخو عالم جوڑش قاری جوڑش